<applause> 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 د امریکا یو يو پوښنی او استرا نظامی اډا بګرام دلتګنش میره طالب چارواکینن پر افغانستان د بیا وکمنیدو دریم کال مانځي Taliban د 2020 کال د اگست پر 15مه اورستل هغه وخت ورسیدل چې د پوښنی حکومت د ولسمشر محمد اشرف غنی په شمول ګڼ چارواکی په کابل ووتل او د غړلې پر افغانستان د دویم زله پارا واک تر لاس کړ قال څام طالبانو د رواني سوي میاشتې پر 15 مآوک تر لاسکړو خو د غډل نه د اگست 14 مآد واکنیونی او د دو دوی په خبره د ازادي او رضون مانځلا د یوشمیر طالب چرواکو په خبره چې دوی په پا افغانستان کې نوی واضح جمهوریتي نظام او پرځاو بلکه په افغانستان کې د ناټو په چوکاټ کې ل سلويختو ډیرو هیوادونو ته یې نظامی ماتي ورکړه دوی په اوس کې د امنیتی وضعیت خواله خپل لومړی ټوب ګڼي او په دې برخه کې ځان بریا لای بولی اولویت دا اوس موږ امنیت څنګه تضمین ولای شو او دا کار مخکړه الحمدلله وستا سیک افغانستان مطالعه کوي افغانستان د دې طبي نظامی او امنیتی ځواکونه لري هم د اردو په برخه کې هم د پولیسو په برخه کې هم د استخباراتو په برخه کې تول دا سیمهګه امنیت وزارت کنټرول کوو وسلیمو ترخه د پر کنټرول کې ټولي مو کړې د داعش په نامو پديدمو تاسو سفر کان زده کړل دا ټول د نتېزو اكونه کومټ باندې دا وسنه امنیت سبا سافت سره د نتېزو اكونه کومټ باندې Taliban نن په بګرام نظامی اډه کې خپل نظامی ځواک و یو شمیر وسلی هم ننداره ته ورانې کړي د دغه مراسم د منځن لپارانن په پا ټوله په سن کی عمومي رخصتي اعلان شوهي او پر کابل سربېره په یوشمیر نورو خاورونو کې هم کلک امنیتی تدابیر نیول شي طالبان په داسې محل پر افغانستان د بیاوک مندو دریمه کلیزا منانځي چې تر اوسه د نړۍ یو هیواث هم د دوی حکومت پر رسمیت نه ده پیژندله د گیډلې وختله رسیدو ورستا د لوړو زده کړو په غیر دولتي ادارو کې د کار په غډون د خزوونجونو پر غنو لومړنۍ وازادیو محدودیتونه وزکړې دي